باب السترتی طالبانو د منځ تر مخه تیرېدل لمون فاسدوي او کنا. بعضی علما وایي که د منځ تر مخه څوک تیر سو لمونځ فاسد، د مونځ کوونکي مونځ فاسدیږي. صحیح خبره دا ده، طالبانو د مانځه د مونځ کوونکي تر مخه تیرېدل د سړي لمونځ نه فاسدوي. نو هغه که سپی وي که ښځه وي او که حمار وي، ځکه دلته حدیث راځي قطع د لمانځه په مرور د شي باندې نه راځي، لمونځ نه فاسده کیږي. اما که څوک د لمانځه تر مخې تیر سول، سمه ده مکروه ده، لمونځ ورسره فاسده کیږي نه. دا اوله مسئله سواله، یعنی په مانځه د مونځ کوونکي په مخ کې تیرېدل دا مفسد د لمانځه نه ده. دا یوه مسئله سواله چې د مونږ حنفي علما کتابونو کې ذکر کوي. شامی مثلا بحر الرایق الا سنن ټولو کتابونو کې دا مسئله شته. بل دا طالبانو چې کم جي کې د لمانځه کم جی که چی سړی مونځ کوي او هلته د دې احتمال وي چې دلته د خلکو مرور او عبور کیږي، نو هلته ستره لګول واجب دي که مستحب؟ نو اکثر حنفي علما د استحباب خبره کوي. حنفي علما وایي کم جی که چې د لمانځه مونځ کوي او هلته د خلک تیرېدل را تیرېدل ډیر کیږي، نو ته دا ستره لګول په تا واجب دی او که مستحب؟ نو علما وایي دا مستحب دی، لکه بدای ثنایی مولا وایي. اما بحر الرایق مولا لیکلی دی چې اصل حدیث نه خو وجوب معلومیږي، خو تر څو پورې چې له وجوب نه یو صارف موجود سی. بیا شامی په منحت الخالق کې چې کومه حاشیه کړې د صارف ذکر کړی له وجوب نه استحباب ته، همدا خبر د شامی رایم ده، بیا د علاو سنن رایم ده، د طحطاوی علی المراقی رایم ده، د اکثر احناف و علماو همدغه رایه ده. کم جی کې چې د لمانځه په مخ کې خلک تیریږي، احتمال وي په تا ستره واجب نه ده، په تا باندې ستره درول څوک ده؟ مستحب ده، هلته ته ستره ودروه. دا بله سوله. بله دا ده طالبانو د مانځه په مخ کې تیرېدل چې چا ستره لګولي، یا بېله مسئله ده چې ستره یې نه یې لګولي. بیا مثلا زه دلته په مانځه ولاړ یم، دلته مې ستره لګولې، له سترې نه یې خوا ته تیرېدل دا خو جایز دي، دې کې هېڅ خبر نشته که طالبانو؟ اما دماو د سترې په مابین کې تیرېدل دا مکرو تحریمي ده. ستره مو درولې، دماو د سترې په مابین کې تیرېدل مکرو، د سترې نه ای خوا ته تیرېدل بیخي ستره نسته. بیا دی کې دوه رایې د احناف علماو دي. یوه رایه دا ده که چېرته ستره لګېدلې نه وه، علما وایي د سجدې تر جي پورې د مونځ کوونکي او د سجدې په مابین کې نسي تیرېدلی، ای خوا ته تیرېدی سي. دا یوه رایه ده. دویمه رایه دا ده، وینا ته چې کله په مانځه ودرېږي د قیام په حالت کې د خشوع حالت مختار کو، د سجدې جي ته ګوره، پس له هغه نه د تا د سترګو دید چې تر کوم جي پورې تله، تر هغه جي پورې تیرېدل ناروا، او له هغې نه ای خوا ته تیرېدل بیا څوک بیا روا ده. دا دویمه رایه ده. خو طالبانو دا مسئله لږ خطرناکه ده، دې ته م فکر وي ستره نسته. زه دلته په مانځه ولاړ یم، سجده په دې جي کې لګوم، سجده چې کوم نو دماغ د سجدې په مابین کې تیرېدل مکرو تحریمي. د سجدې د جي نه ای خوا ته که ستره نه ولم تیرېدل څوک، دا جایز دي. پوه سولی په خبر؟ مثلا زه په مانځه ولاړ یم، دما د پښو نه نیولې د سجدې تر جي پورې دې منځ کې تیرېدل مکرو تحریمي، خو ګورئ ستره نسته، ای خوا ته د سجدې له جي نه تیرېدل څنګه جایز؟ دا یوه رایه ده.
دا د چا رایه د طالبانو احنافو کې په احنافو کې دغه رایه طالبانو د قاضی خان ده د هدایي مولا په تجنیس و مزید کتاب کې ده د محیط مولا رایه ده ده د امام زیلعی رایه ده د امام شمس الائمه سرخسی رایه ده او د بحر الرایق مولا هم دغه رایه ده دوی وایي طالبانو چې د رکو د سجدې له جینه ای خواته که سوتره نه وه ته تېرېدی سوې قاضي خان هدایي مولا خو تجنیس مزید کتاب کې تجنیس والمزید کتاب کې محیط کې بحر الرایق کې تبیر الحقائق د امام زیلعی کې دوی وایي طالبانو ای خواته زه تی ته تېرېدلی سي او د امام شمس الائمه سرخسی رایم داده دویمه رایه طالبانو دویمه رایه داده چې ته کله په مانځه ودرېدې قیام ته ودرېږه وردګ مولانا مانځه باندې تحیت الله په شکر صدر دې وغورځوه سجدې جیته دې ګوره تا ته د سجدې جیته ګوري داسې لږ چې سترګې هغه که کم ځای درته ښکارېږي طالبانو کې یو طرف طالب معلوم کما ته وي کم طالب درته ښکاري نه هلته مه ګوره ګوره دلته نږدې ته لږ درې خواته سا شاته سا ښي شاته سا دلته سجدې جیته دی بالغ ته ګوره تر کم جي بیا هم ځای درته معلومېږي میدان مولای کم یو ده ښه آفرین لږ ودرېږه ته نه ده ته وایمه دا یې د طالبانو د سجدې جای سو که نه نو یو روایت مطابق خو دا ده چې له دې بالغ نه ای خواته تېرېدی سي چې د بحر الرایق رایه ده دا بل روایت څه وایي لیدله جینه عین تر هغه چې سترګو سجدې وخت کې مځکې ته ګوري قیام په حالت کې چې چېرته ګوري سجدې جیته پس له هغه نه تې سترګې چې څومره کار کوي تر هغه جي پورې کتل ورته څوک دي تر هغه جي پورې تلل په مابین کې ناروا دي زه کېنه نو طالبانو دې دنه نیولې ده تر هغه پورې دې مابین کې تېرېدل دا څوک دا ناروا دي مکرو تحریمي دي د میدان مولانا ای خواته تېرېدل ځتی چې خوشوع ای خواته سترګې کار نه کوي بیا طالبان ای خواته تېرېدل روا دي دا دویم روایت مطابق ده خو فکر کوم چې تاسو به په خبر پوه سوي یی کنه مختار کوم رایه د طالبانو ایور یو خبر درته کوم چې حدیث کې طالبانو دسې راځي نبی علیه السلام حدیث ته د آخري فصل کې دنو چې کوم حدیث ته هغه تیږه چې وار کې رمیل دویم فصل کې حدیث ته د دې حدیث نه هم طالبانو معلومیږي او که دویم فصل کې دا حدیث ته رمی الحجر داسې یو ټکی راځي په کې خو زه بنا بر هر تقدیره حدیث طالبانو را روان ده اوس طالبانو دویمه رایه دا سوله دویمه رایه همدغه سوه دا رایه د چا مختاره ده په احنافو کې دا طالبانو د علامه تمرتاشي رایه ده علامه تمرتاشي الغزي الحنفي دا مختاره ګرځولې او دغه رایه طالبانو د بدای ثنایی مولا مختاره ده دا د فخر الاسلام البزدویم ده د ابن الهمام په فتح القدیر کې هم ده د انورشاه کشمیری صاحب رایه هم ده د علامه محمد یوسف بنوری صاحب رایه هم ده د علامه عبدالحق محدث دهلوی رایه په لمعات التنقیح کې هم ده ګورې طالبانو دا دین او د اختلاف د علماو نه باید سړی شی زده کړي هغه هم ډېر حنفي علما ول دا هم ډېر دي هغوی وایي د سجدې نه ای خواته تېرېدی سي دوی وایي نه د سجدې نه او تر خوشو پورې دې نه ای خواته تېرېدی سي منځ کې مکرو تحریمي ده خو طالبانو یو ټکي ته هم فکر وي ابن الهمام بدای ثنایی تمرتاشي فخر الاسلام علامه عبدالحق انورشاه کشمیری شاگرد علامه بنوری د دوی پرایه باندې او د علاوه سنن مولا د دوی پرایه باندې
تقریبا د علی قاری سبرایم مرقات کې هم دا غرايه ده. خو طالبانو کوم رايه د حدیث سره ډیره مؤیده ده او چې احتیاط پکې ده دویمه. نو ځکه طالبانو مختار عندي هم دا غرايه ده. حدیث سره طالبانو چې کوم رايه ډیره مناسبه رايه ده هغه دا غرايه ده. نو څنګه به کوي طالبانو چې په مانځه ولاړ وي ستره نه وه او ته تېرېدلې دې مانځه مخته د ده او د سجدې په مابین کې به نه تېرېږي او که ده او د سجدې د جینه اخوا ته د خوشو کومره نظر ترې لګېږي د خوشو چې کم نظر لګېږي تر دې چې پورې تېرېدل مکرو تحریمي اخوا ته تېرېدل طالبانو څوک جایز دا یوه یوه خبره ظفر احمد عثماني سه بیا بله زیاته کړې دا ښه خبر ده طالبانو د ظفر احمد عثماني سه هغه وایي چې کله ته په مانځه ودرېږې او د رکو جېته وګورې د سجدې جېته وګورې بیا اخوا ته چې دي تا سترګې نظر کوي درې ګزه اخوا ته نورم سړی نو درې ګزه له همدغه جینه طالبانو تر میدان ملا شرعي ګزونه درې هم دا راځي ای سجدی لجینا درې ګزه اخوا ته وي دا چې بې تجربه او بالمشاهده ثابت ته دومره راځي هم ډېره ښه خبر ده خوندوره خبر ده طالبانو دغه بیا ظفر احمد عثماني صاحب زتي دغه معلومات ده کړی لاو سنن کې دا بله سوه بیا طالبانو غټ جوماتو وړکۍ جوماتو صحرا ټولو کې دا یو حکم ده او که څه فرق شته نو طالبانو ابن الهمام په فتح القدیر کې لیکلي وړکۍ جومات صحیح طالبانو وړکۍ جومات چې څلوېښت متره وي څلوېښت متره په څلوېښتو کې دا جومات صغیر جومات ده او دغه صغیر جومات چې دا مختار د شامیم دا لیکلی او انورشاه کشمیری په فیض الباری کې دغه جومات دلته بیا مطلقاً تېرېدل ناروا دي اما کبیر جومات کې طالبانو کبیر جومات کې که د څلوېښتو نه کم و صغیر ده که څلوېښتو نه پورتو کبیر ده که جومات صغیر و بیا مطلقاً د مانځه په مخ کې تېرېدل څوک دي ناروا مکرو تحریمي دي که چېرته د خوشو خبره وه که نه وه خو که غټ جومات و د هغې به بیا هم دغې خبرې ته مونږ راځو چې د خوشو نظر تر کوم چې لګې له هغې نه اخوا ته تېرېدل روا او منځ کې تېرېدل تاسې زه فکر کوم په خبر پوه نه سوئ مثلا دا جومات ته که نه دلته یو طالب په مانځه ودرېد خو خوشو به یې تر دېجې وي دلته تېرېدل څنګه صغیر جومات کې نه دسئ مطلقاً نه دسئ پوه سوئ او که چېرته کبیرو یا صحراوه بیا د خوشو د جینه اخوا ته تېرېدل څوک او د بحر رایق مولاوی وي نه صغیر او کبیر او په صحرا ټولو کې د سجدې له جینه اخوا ته تېرېدل څوک خو مونږ خو خبره د ابن الهمام دوی په رایه کړې وله چې د هغوی خبره طالبانو معتوده وله او د احادیثو د رایه سره لږ مؤیده رایه وله او هغه مختاره رایه م وله یو طالبانو د مانځه په مخ کې تېرېدل په مکې مکرمې کې طائفینو دپاره بیا جایز ده خو د سجدې په جي کې به هلته هم نه وي که چېرته خلک په مانځه باندې په بیت الله کې ولاړ ول خلکو طواف کو طائفینو ته تېرېدل د مونځ کوونکو په مخ کې څوک ده دا خو طالبانو ټول حنفي علماوي حتی علماوي په مکه کې غیر له طائفینو نه هم په مسجد الحرام کې چې شامي او اعلی السنن دواړو د مشکل الاثار د طحاوي نه نقل کړی چې غیر د مانځه نه مونځ کوونکو د طائفینو نه بغیر هم هلته تېرېدل معاف دي خو دا یوه خو اتفاقي خبره ده چې طائفینو ته ترېنه تېرېدل دا جواز لري جایز ده او بله مسئله طالبانو دا ده
کچیر ته ضرورت مثلا دلته یو طالب په منځه ولاړ د تې خواته تیریږي دلته خو ته مطلقا نسی تیریدی ستره کیږده کتاب در سره وکیږده تیر تیر سه قمچینه در سره وله کیږده موبایل در سره وکیږده تسپی در سره وي کیږده ستره کیدلی سي ښه حتی طالبان علما وی که دومره نری لکت ولو بدقت شعرین د ویښته قدر ته هم تیر تیریدی سي کیږده که نه زوی دې مړ سول لار درنه ورکه ده څادر دې اغوستلی روایخ له کیږده چې کیدې خو تیرنه واوړه هغې خواته څادر واخله در سره بس دا ستره سوه که نه که نه دلته په مانځه ولاړ ده ته دلته دی سجده کوي دلته څادر کیږده تیر تیر سه ګیلاس راواخله کیږده موبایل دې جپ نه راوباسه خولۍ دې راواخله کیږده دې ټولو باندې څوک راتللی سي ستره راتللی سي که چیرته یو سړی طالبانو سور یو سړی په مانځه ولاړو په مانځه باندې ولاړو یو سړی تیریده په موټر سایکل باندې وو او یا په اوښ باندې وو بیا هم ناروا ده هو څنګه وکړي نو داسې چل دې وکړي اوښه دې راولي ودې درېدي مانځه کوونکي مخ ته دی دې شاته تیر تیر سي یخوا نه دې اوښه کش کړي زه تیزه موټر سایکل دې راولي دې مونځ کوونکي مخ ته دې ودرې ستره به سي دی دې تیر واوړي موټرسکیل شاته یخوا ته دې موټرسکیل کش کړي که نه همداسې باسکیل په خبر پوه سوله یا دا یو بله لاره سوله او بله طالبانو دا ده که دوه کسان ول هېڅ شیم نه ول کوټه کې دا طالب په مانځه ولاړو ما او دی د مانځه نه یې خواته تېرېدو هېڅ شیم نشته نو ده ته بویم ته په مانځه ولاړ د ده ته شاور واړوه نو دی به ده ته شاور واړي مانځه مخ ته به ودرېږي زه به یې ده شاته تېر سم چې تېر سومه نو ما او دی خو دواړه دې خواته یي خو دی به د مونځ کوونکي ته شاور واړي نو چې شاور واړه والا زه به تېر سم ای خوا نه به بېرته زه راتاو سم زه به ده ته شاور واړم دی خو تیار دې خواته ره دی به را تېر سي پوه سولی په خبر دا یوه بله مسئله ده چې علما او شامي او معارف السنن کې علامه بن نوري صاحب کړي نو زه د مانځه مخکې تېر سوم که ورا د سترې نه تېر سوم دی دی م همداسې سو که چېرته زه ناست وم ده دې ما شا ته مونځ کو ما هم مونځ کو ده مونځ کو ما مونځ خلاص کړ ده دې ما شا ته مونځ کو زه مخ ته هم تلی سم طالبان ای خواته هم اوښتی سم دې خواته هم لکه دا څوک نه ده مرور نه ده طالبانو دا د عایشې رضی الله عنها حدیث ده وی ما به رسول الله به مونځ کو زه به ویدوم که اعتراض الجنازه فانسللتو بیا به همداسې را ووتلم دا مرور نه ده طالبانو انورشاه کشمیری صاحب په فیض الباري کې لیکلي دي نو دا مرور نه ده دا شرعا جواز لري تاسې پوه سولی په خبره باندې که دوه کسان ول دوه کسان ول مثلا دی په مانځه ولاړو ما او دی دواړه داسې تېرېدلو څنګ په څنګ تېرېدلو ګناه په ده ده که په ما په ده لکه دی نږدې ده دی ما ته ستره ده طالبانو ګناه په ده باندې ده که دوه سړي متحازیان د مانځه تر مخه تېرېدل بیا ګناه ستا طالبانو ورباندې خو په چا ګناه ده هغه اقرب باندې چې څوک ورته نږدې ده هغه باندې په دا بل نشته ځکه دا د بل دپاره خو بل هغه چې نږدې ده هغه ورته څوک ستره ده ورته او بل طالبانو دا ده چې که چا سره لکړه وه دا لکړه یې داسې ونیوله شاته یې تېر تېر سو شامي وي دا مسئله ما ته نه ده معلومه صحیح نه ده دا کېده تېرېدی سي چې ودې نیوله تېر تېر سوې دا صحیح نه ده څادر در سره ده دوه ملګري یي څادر دې یو نفر ونیسي یو دې تېر تېر سي چې هغه بلې خوا ته واوښت هغه دې بیا څادر ونیسي دا بل دې ور واوړي دا صحیح ده اما که مغه یو نفر څادر هم ونیسي او تېر سي بیا صحیح نه ده پوه سولی په خبر باندې تا زده کوي طالبانو دا هغه مسایلې دي چې سړی ډېر زه خپله کله چې داسې ملګري ته ونیسم بعضې خلک را وګوري چې دا اوس پسې کمه سوله خو طالبانو علم خو چې در سره یي ډېره ښه او چې نه یي در سره الله دې رحم در باندې وکړي ړوند چرګې نو بیا خو
خط طالبانو څنګه ده. متقدمین د احنافو وی خط ستره نسی ګرځېدی. متأخرین وی طالبانو کېدی سي. ځکه علما وی ستره کې خو خط کې ستره کې دوه خبرې دي، یو دا چې خواته سړی تیر سي، بل دا طالبانو د سړي دغه فکر راټولوي دا خط او دا ستره. فکر دي تیت نه وي. متقدمینو په نیز باندې حدیث صحیح نه و، د متأخرینو علماو په نیز حدیث حسن ده. ابن الحجر عسقلاني ابن الحجر په خپل کتاب بلوغ المرام کې لیکلي وي دا حدیث حسن ده. ابن الهمام فتو القدیر ملاوی وی سنت رسول الله اولاد بالاتباع دی مونږ د احناقو د متقدمین خوی خط کار نه ورکوي د سترې. خو دی څه وایي طالبانو؟ دی وی نه سنت اتباع اولاده، حدیث ته رسول الله نه ثابت. خیر ده که په ضعیفو سندونو باندې ده، خو مرتبې د حسن ته رسیږي. نو د متقدمینو احنافو رایه مختاره سوه که اتباع د رسول الله، اتباع د رسول الله. نو د ابن الهمام په خبره ټولو حنفي علماو فتوا کړې. څومره خوند کوي طالبانو ګوره که نه، احنافو کې داسې خوندور علما سته چې اتباع د حدیث تر هر څه ورته وړاندې خاورې دې په بریلویانو واوړي چې د خپل تیر د خبرې نه دي تیریږي. بیا مدعیان د دې وي وایي مونږ د رسول الله عاشقان یو. د رسول الله عاشق داسې طالبانو لکه لالا غوندې، ځکه هر چېرته چې معارضه راسي طالبانو مې اصح حدیث هغې ته مراجع کي. دې ته طالبانو محب د رسول علیه السلام وایي که نه. سړی د رسول الله د حدیث سره ځان برابر کړي او نه داسې پیر صاحب چې څه درته ویلی هغه وایه. خو باطل پیر درته یادوم طالبانو، حق پیران داسې نه وایي. نو دا بیا زمونږ د احنا په رایه باندې ختم څوک ده؟ ستره کېدی سي. ابن الهمام نه وروسته ټولو حنفي علماو د ابن الهمام رایه تایید کړې او دا ټکی کوي وایي سنت اولا بالاتباع ده. دا مونږ دا ټولو احناف علماو ذاتي رایه سه. بیا به طالبانو دا خط څه رقم ته کوي؟ بعضې علماوی طولن خط به کوي داسې اوږد، بعضې علماوی داسې عرضن، بعضې علماوی د محراب په شکل باندې داسې. ابن الهمام وی د محراب په شکل. عبدالحق محدث دیلوی لمعات التنقیح کم لیکلی، ځکه محدث ته طالبانو عبدالحق محدث دیلوی. نو طالبانو محدثین دي. ما مخکې تاسې ته مرتن بعد اخرا ویلي و خالص فقها دم الله څنګه کی خالص محدثین هم طالبانو چې دواړه بیا ډېر خوند کوي، که دواړو خبرو ته ډېر کمال ادب احترام لري. نو خط به د محراب په شکل باسي. بیا علاو سنن او بنوری سه معارف سنن کې شامی کې دې ټول علما بیا همدغه وایي چې د محراب په شکل به بحر رایخ کې موایي. ستره د امام ستره د قوم هم ده. خو طالبانو هغه ستره د امام ستره ده، بیا امام د مقتدیانو ستره ده، او که همغه ستره د امام هم ستره ده د مقتدیو هم ستره ده. دې باندې به لږ ځان پوه کړو. دا ستره ده، دا زه یم، دا مقتدیان دا ستره د امام څه ده؟ دا د امام ستره ده، او امام بیا د مقتدیانو ستره ده، او که همدغه ستره د امام هم ستره ده د مقتدیانو هم ده. حق دا د طالبانو چې دا ستره دما ستره هم ده د مقتدیانو هم ده. مثال یې په جمع ودرېدم، دا مې ستره وه، لمونځ مې ورکړ، مقتدیان راغلل، دوه رکاته یې ګیر کړل، دوه تیر تیر دي. چې دوه رکاته تیر تیر دي طالبانو ما سلام وګرځو، دوی جیک شول، زه لاړلم مونځ مې خلاص کړ، لاړلم. اوس د دوی په مخ کې تېرېدل څنګه دي؟ دا د مسبوقو. نو دلته دوه خبرې وې، ستره د امام ستره د قوم هم ده. ستره د امام ستره ده، خو امام دی چا ستره ده؟ اوس چې امام لاړو طالبانو مخکې تېرېدل څنګه دي؟ نه، جایز دي.
دغه سوتره هم د ایمان سوتره ده او هم د چا سوتره ده د مقتدیانو سوتره ده تر هغه وخته پورې چې مقتدی مسبوق وي تر هغه وخته دلته تیریدل څوک دي جایز دی خو که بیا څوک شو مثلا سنتو تجیک شول بیا طالبانو دته اخلاص وله دا صرف په فرضي مونځ کې کې لاحقو طالبانو که سابقو که مسبوقو د ټولو همدا یو حکم ده تر هغه وخته پورې څوک ده ورسره سوتره سوتره ده خو بیا هم هم فکر ته پام وي طالبانو چېرته به نه تیریږي ګوره دا سوتره دا زه د مقتدیان سلام مو چې وګرځو ما دوی مسبوقین جیک شول دلته به د دوی په منځ کې نه تیریږي د دودې سجدې سجدې نه ورا چې کې تیریدل څنګه دي ورته جایز دي ځکه سوتره د ایمان سوتره د چا سوله د مقتدیانو سوله پوه شولی په خبر باندې خدا کوم مونځ د طالبانو چې مقتدی به هم ځان ته سوتره لري او امام به هم سوتره لري علامه رشید احمد گنگوهی صاحب نه الابواب و تراجم کې زکریا صاحب نقل کړی ده هغه لیکلی دي وایي هغه لمونځ چې په مقبره کې سړی کوي نو د امام سوتره د مقتدیانو سوتره نه کیږي هر مقتدی ته به ځان ته څوک وي سوتره وي ځکه چې مخته قبر راځي باید څوک وي ځکه چې لمونځ چاته ونسي څومره طالبانو لویه ښه خبر ده تر حد نه ډېر ریته طالبانو موحد وایي که نه دوی ورته وایي رشید احمد گنگوهی صاحب وابی ده وابی ځکه د طالبانو د رسول الله خبر ډېره ښه مني په مانځه کې ولاړ دا دیره ده او امام ځان ته سوتره کېښودلې مقتدیان به هم ځان ته سوتره کړي ولې ځکه مخته قبر راځي طالبانو بیا سوتره وي دا شایبه رانسي مونځ چاته کوي نو دا خبره رشید احمد گنگوهی صاحب نه علامه زکریا کاندهلوي صاحب نقل کړې ده رحمهم الله علیهم چې الله پاک ورته څومره لوی علم ورکړی و الله د طالبانو مونږ د دې په رایه روان کړي ډېر مولیان دي ځان سره لیکي دي بندیان او هغه غټ برلویان دي په همدې باندې مازې خلکو کې ځان بیایي نو هغه خو دې ته وایي دیوبندي چې ټوره رایه دې هم هغسې وي چې معنا کله معارضه د حدیث او د فقهي راسي ترجیح حدیث ته ورکوي یا کوشش کوي ورته چې داسې ولار ورته را پیدا کړي چې هغه د حدیث سره هغه قول او هغه برابر وي بیا طالبانو دا خو د سوترې مسئله سوله لاره کې مونځ کول څنګه دي نو علما وایي لاره کې مونځ کول مکرو تحریمي دي ځکه چې د تا مخکې څوک تیریږي خو هغه خو که تیریږي ګناهګارېږي او که نه تیریږي درېږي به که نه نو ضرر سورته نو دغه مسئله وم علماو ذکر کړي کتابونو کې سوتره به څومره وي سوتره به طالبانو د دې ګوتې د غلس که ډبلوالی وي او که بیا نه پیدا کېده خیر ده که دومره وړه وله لکه ویښته غوندې هم صحیح کېږي او بل دا ده چې دا شامی و طحطاوي علا و سنن لیکلې بل دا ده که تا سره لښته وه پړی و کدې به یې څه رقم قمچینه وه دسې دسې به یې کدې که طولن به یې کدې نو علما وایي طولن به یې کدې بیا خط به د محراب په شکل دواړه جایز خو د محراب په شکل بهتره که لښته قمچینه در سره وه دسې به یې کدې یعنی مثلا افغانستان کې شرقن و غربن دسې به یې کدې جنوبن و شمالن نه حدیث کې راځي طالبانو چې دیتا د مانځه مخکې څوک تیریده منع یې کړه حتی مقاتله ورسره وکړه خو حنفي علما دا د مقاتلې حدیث طالبانو محمولوي په هغه باندې څه ورته وایي دا حدیث طالبانو په حقیقت دوی نه محمولوي احناف علما وایي وایي ته دی په اشاره باندې بند که فعل باندې مه بندوه غږ په زوره که ښځه دې طالبانو تصفیق وکړي داسې چې من مخکې مانځه کې څوک تېرېده داسې دې کړي او سړی چې وه هغه غږ دې په زوره کړي تصبیح دې په زوره وي چې سړی بند شي اما لاس باندې او یا په چا باندې دا دې نه کوي
بعضی علماوی دا منسوخ ده. علاو سنن ملاوی منسوخ نده. حق تبوی اگر تی طحطاوی علی المراقی کلی کیوی دا منسوخ ده دا حکم. اما طالبانو علاو سنن ملاوی وی دا منسوخ نده. سیده ده پا دی اشاره و پا قول بانده ده بند کی. که پا اشاره و پا قول بانده نکیده. بیام طالبانو بندول بهتر دی کنه بندول. دی منزه پا مخ که دی تیریده چوب. بندولی بهتر دی کنه بندول. نو احناف علماوی مستحب داره تیمی بنده و پریده تیر دیسی. بندوه ایم پا قولیم لام بندوه. فیل بانی خود چک اوی. چه داده مونگ ده هدفی علماو راید. طول هنفی علماو ده مسئله کتابونو که ذکر کرده. کلکت در سره والا غرز که چوخه که. حکم زکا کلکا و طالبانو بیه چه کیک دین توک کیگی. کفایت کیگی. او یو سرائی ده طالبانو اغا ناس تا دینات شات المونس کول سنگه ده. نو علماوی دینات سری شات المونس کول دا جایز ده. یو خبر طالبانو داده تی د ویده سړی شات المونس کول څنګه ده یو سړی د ویده ده ته هغه سوتره کوي عینی وی دا بنه سوتره کوي خو بیا کشمیری سه بیا خبر په فیض الباری کې کړي او بحر رائق مولا کچیرته مونس کوونکی طالبانو غیر مأمونو نو بیا مونز مور ته کوه حضور دی خرابی ډېرې خوړلې وه ته چې په مانځه ورته ودرېدلې پېږئ خو که نه نو که هغه کارونه تېر صادره کېدل د تا حضور خرابوي نو نائم سړي ته لمونځ مه کوه سوتره یې مه ګرځوه او که په امن باندې وو طالبانو بیا پروا نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم عایشې رضی الله عنها سوتره ګرځوه لمونځ یې ورته کوو که نه نو هغه په امن باندې وه طالبانو دغه جمع انور شاه کشمیري صاحب کړي اگر چې بحر رائق اقوال نقل کړي بیا څه ویلي نه دي دا جمع چې چا کړي دا انور شاه کشمیری صاحب کړې ده ښه خبر ده پوه سوی او بل دا به څومره اندازه قدر ته وي یو زراع دا سوتره طالبانو مستحب دا ده د یو زراع قدر ته وي زراع ما مخکې درته ویلي وو د ګاز په اړه مې مفصل بحث درته کړی اتلس انچه یو نیم فوټو قدم دوه لویشتې اره لویشته نه انچه بل دا د سوترې ته به مخامخ نه درېږې صمد دې ته وایي یا به چپ طرف وریځې ته کوي یا ښي طرف وریځې ته مخامخ به ورته نه درېږې حدیث ته پی او یو سړی ناست ده ته د هغه شات لمونځ کوې څنګه ده جایز ده که سړی غږېږي طالبانو که نه غږېږي دواړو حالتونو کې مونځ څنګه ده پوه سولی یو سړی ناست ده په مانځه کې ته هغه ته لمونځ کوې که غږېږي که نه غږېږي دواړو حالتونو کې مونځ څوک نه ده خو دی دلته ناست ده دا مولانا داسې مونځ ورکوي دا دته مخته دا دته مخته که بابین کې سپونه وي او که په مابین کې څوک نه وي سپونه نه وي دا په مانځه کې څوک ده څومره ډېر سپونه سول تر غجي بیا هم مکرو ده خو کراهیت د ده ده که د ده ده که د دواړو د دواړو من الجانبین کراهیت خو یوه خبر ده که منځ کې دلته بل ناستو خو ده مونځ کوونکي ته شاول او ده ته یې څوک بیا څوک ده بیا هم طالبانو مکرو نه ده بیا هم پروا نه کوي بیا کراهیت ختمیږي که د مونځ کوونکي او دا بل مواجي منځ کې څه نه ول که ډېره مو فاصله مو مونځ مکرو خو که په منځ کې بل اجنبي ناست و خو اجنبي څوک و شایې وه مونځ کوونکي ته بیا پروا نه کوي او بل دا ده چې څنګ کې څه حکم ده بیا
دا خو مخه مخه شا کی جایز مخه مخ کی مکرو که په څنګه ناسوم ځکه کدا اوس چې ځنا سیم دای ماته مونږ کی دې کې طالبانو اقوال متردد دي څوک یې مکرو ده څوک یې غیر مکرو ده قضا په پښتاوی کې او خزا که غیر محرمه ما غیر تا دی شاعت مونس کهو بیان طالبانو مکرو ده غیر محرمه خزا مجنون شاعت بم مونس نکه لیوانایو لیوانای دی سترک ولی زکا غم ده سری حضور خرابه ای طالبانو دسی شاعت بم مونس نکه چا مجنونو لیوانایو نایم خو می در توی لیه نایم که مامونو پروانه کی غیره مابون طالبانو فی دوبر مابون طالبانو الله دې دې مرتبینم سړی وساتی دا طالبانو مابون غچاته وی چې ډیر مفعول واقع سی دې طالبانو د سی ګرځي لکه کزه غوندې زتی چې نر ډیر مفعول سی پی زنه خو مفعول پی هیو بس حالت ته ورسیږي مفعول فی هی نو چې سړی ډیر مفعول واقع سی علماء وی وی دای دسی مرتبه ته رسیږي لکه د مابون لکه کده طالبانو چې شش تډیر ضرورت لري دای مرتلنه نو کدی ناس توغه تا پاتر اړولې و مونځبم نه کوي ورته ولی زکه بیا دی حضور خراب ایګو پویږي خو کنه زتی نو دام طالبانو پښتاوی لیکلی او بل دادا کی کافر طرف تبم کافر بم نسوتره کوي جای نماز و نبی سیده که بل شاید پیدا نکه جای نماز وار که سطره که او ونه ونم طالبانو که سطره کی سیکیگی پروانه که بی پوی سلی پا خبری هذه ما التقط لکم عن کتب متعدده فحفظوه باب السطره